د الله رسول فرمایي زه چې زما پر امت باندې بیریږم هغه منافقان علما دي. منافقان صحابه پوښتنه وکړه ولې یا رسول الله دغه منافق عالم بیا څه معنا؟ والمنافق عالم دا معنا چې په خوله عالم دی په عمل باندې عالم نه دی، عمل نور باندې کوي. په خوله عالم په عمل نه. زه تاسو د دې بیروم، تاسو به خیال کوئ د داسې علماو سره به ناسته ولاړه نه کوئ. دا خبره ماته بیخي ډېر ځای پر ځای را په یادېږي. دا فیسبوک نه دی، فیسبوک دې فیسبوک دې موبایل هر سړی عالم کوي. پخوا به علماو بخاري ویلې وه، بخاري بې یاده وه درلوده بې نه. نن د هر سړي په موبایل کې بخاري او مسلم را ډاونلوډ شوي دي چې دا مازې حدیث په کار سي هغه را واخلي بیا ستا سره خبرې کوي. حال دا دی چې دی په دغه حدیث نه په خپل عمل کوي نه بل څوک داسې شته چې هغه په دې عمل وکړي، صرف د خولې عالم دی. نو تاسو به دا فکر نه کوئ چې شه پلانی مولوي صاحب خو هم دغسې دی، پلانی هم دغسې دی. یعنی تاسو اندازه ولګوئ کم یو په مشتۍ کې نه دی عالم. هر سړی د موبایل د وجې دومره خبردار دی، دومره عالم دی چې د الله رسول فرمایي چې زما په امت کې زه بیریږم هغه وجه دا ده چې دا منافقان علما به یې. اوس خو تی خالي و علماو ته ګورئ چې زه به یو سړی پکې پیدا کم. هر سړی چې کوم فیسبوک لري هغه تر ډېره حده په دین او په اسلام باندې خبر دی او حال دا دی عمل نور باندې کوي. پیغمبر علیه السلام چې کوم څوک ښوولي دي په هغو کې دا فیسبوک والا هم دي. منم بخاري څه خبره ده ډاونلوډ یې که کار به ځینې واخلو، ټول کتابونه به قرآن به را ډاونلوډ کو. لیکن که زما په دې بخاري او مسلم باندې عمل نه وي، په خبر یم چې دا حدیث دی کوم یې نه، نو د الله رسول خو فرمایي وایي دا به د جنت بوی ونه ویني. د الله رسول فرمایي دغه په جهنم کې دي د ځان دپاره خپل ځای معلوم کې داسې خلک. دا فیسبوک زما استاد دنیا داسې را تباه کړه، زه والله د معاشرې ته انتهایي ډېر پریشانه یم. دغه لوی عظیم رب احسان دی در اوس یې والله که لرم. او دا موبایل د سړي نیمه ژوند چې دی هغه ورخورې. بیا ګورئ دا موبایل دومره فتنې وخورولې چې په دا مجلس کې که د یو چا قمیص چپه اغوستی و، په دې مجلس کې که د چا جامې چپولې، تصویر یې جوړوي پټ خلک اخلي او بیا راولاړي چیش کوي. که ویډیو جوړېده ویډیو هم جوړوي، بیا یې دی پر خپله آی ډي باندې ورکوي او بیا لاندې ورسره لیکي چې زیاده سے زیاده شیر کرو. خدای دې تباه او برباد که تا زما د کپړو څخه دا شی واخیستی. خبرې ختمې شوې. پخوا به چا چپه کالي اغوستي وو، خلکو به کوشش دا کوي چې دا کپړې رسته وبلي. اوس خلکو رسته جامې اغوستې دي، خلک یې چپه بولي. الله یې دا بس زه هغه سوشل میډیا ورکر یم، زه ورکر یم. تاسو ابرز مې هلک مال سوشل میډیا ورکر څه معنا؟ بس مال دا مه کوه. د بی بي سي بیا اگر څه ضرورت وي نو اوس هر سړی بی بي سي شوله. دا ماته افسوس ولې درېږي؟ دا دوې درې ورځې مخکې دلته دا زموږ نږدې علاقو کې یوې زنانې لاش پروت ولو. الله دې احسان ورسره وکړي، الله دې مغفرت وفرمایي، الله دې هر معامله چې نه غواړو د هېچا خدا نه خواسته پرده چې دا هغه لرې کو. نو دا تصویرونه پر موبایل باندې رالو چې رالو بیا هر سړی دا ورسره لیکلي دا شیر کوي دا پر مخ. او ظالم د چا به لوري، د چا به خوري، د چا به موري، د چا به کوروالی. دا معنا ده ستا فیسبوک و تا ته دغه توري در وښول. یاره خو لا دې ورسره ولیکه د خدای دپاره یې مه شیروئ، د خدای دپاره دا تصویر میټاو کوئ. مه کوئ د چا به کور خراب شوی یې، د چا پر کور به توره تیاره راغلې ته د هغه صدا پیدا اخلې. بس دا خوشحاله یې چې زیاده سے زیاده خلک زما ویډیو وګوري. دا زموږ معاشره دومره را تباه کړله. والله تاسو کوشش وکئ. زه خو اوس ملګرو ته وایم زه که تا کله چا ښځه غوښته دا مه ګوره چې خاندان یې څه دی، نسب یې څه دی، څه به خالي ګوره موبایل لري که نه لري، آی ډي لري که نه لري. که موبایل و آی ډي درلوده ګس سره یې مه غواړه. هغې نیم جهان ایندلی دی تا خو والله که د سپي په حیث کې لا راولي. او چې موبایل یې نه درلودی پروا نه لري. والله دا ډېر
دا زه د دې معاشرې هغه درنې خبرې درته کوم چې زما او ستا کور له غم راغلی دی هغه دې موبایل راوستلی دی وغورځوئ موبایل د مابین ځه وباسئ ښه سړی به دې خبر دا زما لور د آی ډي جوړه کړې دا زما خور د آی ډي دا زما کور والا ده څه مطلب د لور دا معنا سوه د خور دا معنا سوه د کور والا دا معنا سوله یو په ټول ژوند د چا نجي شخصي ذاتي مجلس چې کوم دی هغه کار مه لره زه هم ګناهګاره یم تاسو هم ګناهګاره یاست نو د دې خو دا معنا نه ده که چا یو کار کوي الله پلانی سړی پلانی کار کوي یاره ګرجهانې کوي په چا څوک خبر سو په چا نسو خبر چا څنګه وکړو چا څنګه وکړلو سبا به زما او ستا کله کله موږ موبایل وګورو ما خبره بله خواته ولاړه زه په ځان نه یم خبر زما ویډیو جوړه سوي ټیک ټاک ورباندې راغلی زه حیران پاته سو یاره خو انسان دی یا به یو رنګه ناست دی یا به بل رنګه ناست دی یا به یو څه کوي یا به بل دا څه ژوند دی او ژوند دی صحیح سو دا زده کوي دا زما د نن دا یو تور رسې زده کوي انشاءالله ایمانونه به الله نه درڅه اخلي د چا په نجي شخصي ذاتي کاروکار مه لره او نور ګناهګاره ټول یو هیڅ ضرورت یې نشته خدای دې ګر څه په تا نه احادیث شعري نه دي په تا خدای دعاګانې شعري ته د دعا بعد بیا نورې خبرې شعري دا شیان پرېږدئ بس دا یو تورې نن راڅخه زده کوي